اولنۍ ټپیزه چې کله تاسو ولېږله مرسیانو ټپیزه راته یاد ده. ټپیزه ټپیزه مې ډېرې لیکلې دي، خو دغه یو ټپه مې خیال کې راځي چې دا زما لومړۍ ټپیزه وه. صحیح. ډېره ښایسته یې کلیوالي، سم جادوګره د بنګالي. صحیح. یو ورځ به مړته ای فیلالي و که دې په غټو سترګو بیا راوکاتنه. نفرتونو نه مې یاره کېږي، د نفرتونو نه مې یاره کېږي. الله ګوا دی زه په مینه پایم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کمراټ سار سره زیم امرید خان. کتونکو په نننی پروګرام کې رسناستې طایب هلال صاحب کم چې سره تعریف محتاج نه دی. د طایب هلال صاحب تعلق د شعر و شاعری سره دی، نو اورو به د طایب هلال صاحب دلینا چې د دیو په لیک شعر و شاعری د کم سن نه شروع کړی دی په حواله باندې به طایب هلال صاحب دلینا اورو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. طایب هلال صاحب د ټولو نه مخکې خو موږ له په ټایم باندې راکول، ستاسو شکریہ ادا کوم. ډیره زیاته مننه کوم امریده چې راغلی او دغه مصروفه وخت کې راغلی او موږ لم ټایم راکو دغه لنډ تنگ وخت کې دغه پروګرام را جوړ کو د کومراټ سهار د مینوالو سره چې موږ مخامخ کې دغه هم یو جهان مننه کوم. کتون کو تاسو پته ده چې په شعر او شاعری کې په شاعری کې بیا خپل دند بلاش یو غټه دنیا پرته ده چې نظم یې هغه کې هم دی، ناتی غزلی ټپای مصرای سندرې، نو په هغه کې بیا شاعرانه مختلفې چاته په غزل باندې چاته په نات باندې چاته په حمد باندې په دې باندې هغه ته عبور حاصلی. نو دغه شان طایب هلال صاحب چې کوم دی نو دیو ته هم په مرثیه باندې عبور حاصل دی. مرثیه هغه نظم دی چې کوم د چا په یاد کې ویلې کېږي، مطلب کله چې انسان مړ شي یا ژوندی مې خو چې د هغې په یاد کې هغې خو بیانو په حواله باندې کم نظم ویلې کېږي دې ته مرثیه وایي. نو ماشاءالله طایب هلال صاحب ته په مرثیه باندې ډېر عبور حاصل دی، دغه شان طایب هلال صاحب ته په ټپه باندې عبور حاصل دی. نو طایب هلال صاحب دا راته وایي چې د تخلص تاسو څنګه منتخب کړی، ځان لم د تخلص څنګه خوښ کړی، دې پسې منظر څه دی؟ ډېر ښکلی سوال دی. وکړو دغه نوم په باره کې ته خبره وکړم، طایب هلال. نو طایب خو زما خپل نوم دی، تاسو مې پیژنئ. دا طایب نوم چې کوم دی دا ماله مور یې خودی او پلار ماله هلال نوم سلیکټ کړی. نو زه د مور په نوم کوم چې ماله مور یې خودی او په هغې باندې خلکو وپېژندم، په هغې مشهور شوم. بس لکه بیا چې کله ما ته پته ولګېده چې هلال ماله پلار یې خودی نو ما هغه نوم راواخیست او ما یو کړو. لکه ما چې مور او پلار دواړه لکه په خپل شوق کې خودي دواړه ټیک دي طایب هلال ماله، نو بس طایب هلال کې خو. صحیح، ماشاءالله. لکه مطلب د مور پلار دواړه چې کوم مینه او کم شوق نو هغه دواړه پوره کولو لپاره تاسو دا طایب صدا هلال راواغیست، تخلص هم شو او نوم هم. صحیح. نو طایب صاحب ماشاءالله ستاسو خو مرثیه موږ اکثره اورو چې داسې کم زموږ پر علاقه کې داسې غمونه وشي، کم نوجوانان یا داسې څوک مړه شي، نو بیا تاسو مرثیه اکثر لیکئ په هغې پسې. نو دا مرثیه آغاز ابتدا تاسو د کله نه کړي؟ یاره زه به تاسو ته یو خبره وکړم، ما خو لکه ډیر د بچپن نه دې دغه ټپو سره ډیر شوق کړی دی، غزل سره دې ټول دا ما ډیر د بچپن نه شوق، خو چې زه ښه لیکل وکم او غواړم چې دې پښتو خاورې دپاره د پښتنو دپاره یو خدمت وکړو. خو مرثیه ما ډېرې لیکلې وې، خو لکه هغه دې سوشل میډیا د لارې نه لږ اوټ وي، بیا چې کله الله دې وبخي الله جنتونه ورکړي. وحیدالله امیر صاحب زمونږ مشر کله چې هغه وپا شو ما په هغې باندې دغه یو مرثیه ولیکله چې مولانا جمشید په آواز باندې ریکارډ شو. هغې هغه خلکو هم خوښه کړه، هغې نه بعد بیا خلکو رابطې کولې. بس چې بیا به کله لکه داسې څوک وپا شو نو ډېرې مې لیکلي دي په ډېرو باندې. ګانشال کې یو ملګری مړ په هغې باندې لیکلي وه، دغه صدام ستاسو مخې دا واقعه چې کومه تېر شو په ده باندې مې لیکلي وه. یو عثمان لک چې کوم په نوخار کې اکسیډنټ شوی و په هغه باندې مې لیکلي وه. نو بس د هغې نه بس اوس دغه ده روانه ده، خلک خوښي وایي ولیکه راده، نو بس چې چا شوق یې هغې لپاره کار کوو لګیا. صحیح. د مرثیه نه علاوه که مونږ خبره وکړو نو ستاسو په ټپم ماشاءالله ډېر زیات عبور حاصل دی، نو د ټپې د شوق د کله نه شروع شوی او څونه ټپې تاسو لیکلي، څو سینګرانو ستاسو دا ټپې ویلي؟ یار جی اصل کې زه خو لکه ځان ته شاعر نه شم ویلی، زده کړه کوو. خو ما چې لومبې ولسی سندره لیکلې وه په د ډوګ درې یوه لږ د تاسو به پیژنئ شپات دی روجي په نوم باندې لکه فیسبوک آی ډي هم ده. هغه یو شوق کېده چې ته ما داسې یو غزل ولیکه زما په نوم باندې، ما پکې یاد کړه. نو ما یو د هغه لیکلی وو چې پښتون د شپات د سره ودرېږه یارانو. هغه بیا خلکو خوښه کړه ډېره زیاته. هغې نه بعد بیا دوی وویل چې یاره موږ داسې ټپیزي لکه که ته موږ له ولیکې وو د صابر شاه په آواز راشي نو دا به داسې. نو ما بیا یو دوه قسمه ټپیزي لیکلې وې، دوه ځای وې چې هغه صابر شاه په آواز ریکارډ شوې وې. بیا هغې نه بعد دلراج هم ویلي دي،
وس راتلون کی ٹپائی جی ان شاء اللہ دا کمال پاواز باندھی راشی نو لگیا بس کار کو دا خل خوش وقت ہے خل کو مین تھا دغه د پارا کار کو لگیا بس صحیح خان کتون کو تاسو د تای بلال صاحب چې کم زندگی وا کم شعر و شاعری ته څنګه راغلی دا هغه په اوله تاسو خبرې واوری دی خو یو تپوس به د تای بلال صاحب نه دا کو چې اکثر خلک وای شاعر چې کمی نو هغه عاشقی کله چې انسان مینه کې وردند شي عاشق شي نو هغه شاعر هم شي د شاعری خود سے خاص څه تعریف نشته خو بیا هم زمونږ استاد محترم سید عزیر بادشاہ صاحب دلی د قول په حوالہ باندې شاعری هغه دا چې کله د انسان د زړه هغه درد دومره سیوا شي چې د قلم نو کې تر وخی جن بیا د دمون شاعری وایو او دا کست شاعر وایو نو د تای بلال صاحب دلی نام او رو چې دیو مینا کړي اس عاشقی څنګه شاعری ته داراله چې آیا د حقیقت دی چې کله انسان عاشق شي نو شاعر شي د دې په حوالہ را سره لګي خبرې شي زوی مچ انسان وینې مینا بخامه خا کوي صحیح او مینا داسې دا چې کړي مینا او مینه ما په کور کې لکه مور او پلار سره کړی دا د خپل ماشومان سره مینه کړی دا او کوم مینه چې تاسو یادوي نو یاره هغه لکه دغه زما د کې نشته دی صحیح لکه مطلب مجازي مینه تاسو نه دا کړی نه نه دغه مینه صحیح نو دا حقیقت دی چې کله انسان مطلب عاشق شي نو هغه شاعر شي کنه دا اسی چا ویلی نو بس زه خو به ته ویم چې دا شاعری داسې یو دغه د شدا د الله تعالی طرف بس زه یو تخپه او ته وای څوک ته دغه وای چې لکه داسې نور کم کوز به چې به شخان یو شاعران به نور ټول داسې لکه خپل شوخیانه څوک لکه شوخیانه هم شاعر جوړې دي شي څوک د چا سکینې پاسي لکه پښتو په ادب کې کار کوي نو بس هغه بیا په خپل شاعر جوړې دي شي بس شو غوړي لکه زمونږ خو تا ته پته شي بشپن نه ما دغه شو وخت کېدو چې په لار به ځان سره کسندره ویل یا ټاپه ویل نو بیا مې غوښتل چې یاره په خپل سو لیکم نو بس دغه کوشش ته لګیا یو نو په اخیره کې زمونږ د مینوالو ست څه شریک کوي نو یو سورت په ایزي مې لیکلې دي نیو دي چې په یادو باندې نه هیریږي نو صحیح خبر ٹولی می دشپیش باران رازی توری تیارے شوی مرغی کاوا کی خپل جالی لٹوینا او د دواړو مټو زور مشتا دے بابا مشتا دے رور مشتا دے د خاور خټو کور مشته دی د خاور خټو کور مشته دی د دواګانو مور مشته دی لیونی ما بالا نه بدرنګ وینا او چلی ونه دی نه په هیګي نشک وینا قلاریږي جټي و هی پلار زنګیږي زیمه کدی ته روانیږي چلی ونه دی نه په هیګي نشک وینا قلاریږي جټي و هی پلار زنګیږي په مخ دی بیا وخت کی بهیږي د چا یادونه دی هلال جوړوي نه او تاسو به دومره اختیار نه وې زما به هم در تقار نه وې زړه به می چری هزار نه وې او کدا سپینګری پلار می نه وې ما به رقیب ته د مړ زور خو دې او سترګې می ډکې د جړا دی سترګې می ډکې د جړا وی د یار په سرو شوندو خندا وی او په نصیبونو به هم دا وی زما و پاستا دی جپا وی دواړه حساب بل معاشر پر اس کوم خانو هلال صاحب دارت وای چې دا کله ته شعری شروع کړه د علیګم شروع ک نو څه ټیم خدا سو چې د میډیا د دور نه مخکي بیا د میډیا د دور راغې فیسبوک راغې یوټیوب راغې بیا چې کله ستاسو غانې مطلب لګه سنگرانو ویلي اگر علی نو ستاسو داسې څه یاره ترخه داسې په زړه سوچ ذهن کې داسې څه و چې مطلب خلک به سوای معاشره به مال هغه د دې ریاکشن ریسپانس څنګه راکړي کتون کی بچوائی دا مشران کشران خلق بچوائی بس مخ کی دینا مخ کی خو زما دسی ریکارڈنگ تا سوچ ہم نو چی زما لکا یو سنگر با زما ٹپی ہو یا با زما لکا غزل ہو یا ہو دا خو زما با ذہن کی ہم نرات لے و بہر حال دا دینا مخ کی لکا لڑیرو ما گرو دا غختنا و ما تا پاٹس اپ بانی سی میسی کولی چا با مسنجر باندی یا با کالون دیرو ما گرو کول چی لکا ترٹ پایزی سابر شاہ لوار کول ډیر دسی ماګری دي چې هغه نه ماته ډاډ میلاو شو زه په هغه باندې تک ما قدم چت کو
نو ما چې کله اولنۍ ټپۍ زیرارې یار ډېرې لکه داسې مشکلات او صحیح. دغه سړی ته یې کنه لکه نو په دې کې زمونږ چې کم مشر زمونږ یو ماما دی هغه لکه ما ډېر خوښي نو زه د هغې نه متاثر شوم چې لکه ما ماما ډاډ مې راو کوي مې لکه آ بالکل صحیح زبردست دغسې زما چې کوم ملګري دي بهر ملکي دي یار هغه دي هغو لکه رینګو کې یار وایي ډېره مزه یې وتله وو که ته په بل چا ووی صحیح نو دي خلک داسې ډېر دي چې هغه خبرې هم کوي صحیح یاره ده ځان څه جوړ کړي دي لکه چېرته خپل کار کول یاره نو کار خو مونږ کوو خپله خپل کار کوو خپله غریبي مزدوري کوو خو دې سره سره دغه هم کوو چې لکه دغه هغه شوق دی او بل هغه داسې ټایم یې چې لکه دا لیک دا خو د کلچر حصه ده که څوک وایي چې ټپه مصره سندره ده وباسئ نو لکه هغو ته به زه دا ویم چې دا غلطه ده ځکه چې سندره ټپه مصره شعر و شاعري دا د پښتو ادب حصه ده نو لکه مطلب د خپل کار سره سره د خپل شوق او د ادب د پرام کار کوي بالکل جی مونږ غواړو چې لکه مونږ زه خپل ذاتی جی زه به خبر ورکم زه غواړم چې زه لکه دنیا له پیغام ورکم صحیح زبردست خپل می لکه دسه کډیر په هني نه غواړم چې لکه دسه یو دغه سوچ وکم یا لکه بس خلق څه نه کوي کنه دا ډیره غټه خبره ماته نه ښکاري لکه صحیح مطلب ستاسو دا کم څه چې کوي تاسو مطلب خپل کار سره سره د پښتون قوم د پښتني ژبې د ادب کار هم کوي بالکل جی غواړو چې دغه پښتني خاورې دغه خپل وطن خدمت وکړو صحیح او نور مونږ څه کوي لکه دغه زموږ حق دی چې وکړو صحیح ډیر صحیح زبردست زبردست بس دا مسایل به راځي خو لکه فیسنګ به کوو زبا مخکې